چاره شکوا خمونه کا د عشق خوخه ند د کلی عشق جن تیگی پیش کی مری نرغیگی پیش کی گران گزرانگی پیش کی سترگی جلیگی عشق جن تیگی پیش کی مری نرغیگی خور جی و چاہت تو سبا دیو بل سرا مینا کئی بکواس بن کا زرشتیا میں مخور جی اگر دوڑا یو بل سرا وات کل خوڑ بس کبلا یا وخبر دیم اوکن زبد تان دا جب پری کما خبردار کس ما پر رو دیدا سی سامنے گو شرافت کچری زمانے سے غلطی ہوشوانو تا سب ما معاف کہ کنا سشوی دی دا سی ولی وی اول تاسو وی چې تاسو به ما نه پریږدې نه به دې پریږدم لوز وګه خلوز مې دی اوس آرام وکړه عشقه جن تیږي پېش کې مړی نه رغيږي تروري تاسو له مې یو درخواست راوړې دی خو لوز را سره وکړي چې انکار به راته نه کوي دا سره خو په پټو سترګو لوز کوم خو بیا هم دروري سوچو کې داسې شیز غوښتلو راغلی مه چې په سوچ کې به پریوزي خو غواړه که نه لورې دروري هغه د وجاهت دپاره د سبا رشتې غوښتلو راغلی یم داسې وایې ته پلیز دروري انکار چې ونه کې خو اظهار څنګه وکړم د دروغجنې رخصانې رول څنګه رشته ورکم ام خورچی سره رالیږل یم اوغی به پخپل هم راځي ته نشي کې دی سامیې تروري وجاهت ډېر ښه هلک دی ډېر سنجیده دی د دې ګرنټي ته نه زه درکوم تاسو ته به د هېڅ شکایت نه وي اوس د دې هېڅ فایده نشته ما سه بله رشته کتلې ده کتلې مو ده که نه تروري ښه خو م ورته نه دي کړي که نه چې دا نشي کې دی ما جهانګیر سره هم خبره وکړه اول خو ته لیټ شوې او که مخکې هم راغلی وم ما به دې رشتې ته غاړه نه وایښې د وجه نه ته خبر یې تروري زما په هغه کور کې درې کاله وشو که اخوا دیخوا څه خبره وې نو تاسو پخپله ووایې ما به چیرې د سبا د هغه کور ته د بوتلو خبره کولې ښه ما ته ده ووایه چې زه هلک والې له څه جواب ورکړم تاسو یو ځل د خورجي سره ملاو خوشې بیا به ورته څه لار هم ولټوو او ومنه سوریې د سامیې خبره خو ومنه تو ډېره په امید ستا خواله راغلې ده پلیز تروري تاسو ما سره وعده کړې وه صحیح ده که څوک زما کور ته راتلل غواړي نو زه هغوی نه منع کوم او پاتې شو د رشتې خبره د دې اختیار جهانګیر صرف توفیق له ورکړی دی زه به د هغوی سره هم خبره وکړم ستاسو مننه تروري چې زما خبره مو ومنله زه موري ټول سامان کېښودو او خورجي اوبم وسره کېده د هغوی د کور اوبم څکل نه غواړم اوبم هم کېښوستې خورجي زما خوا کې اوسه نن به راته ستا ډېر ضرورت دي پوه شو زه ورشه لاړه شو وګوره چې شرافت او سامیه تیار دي که نه جی دا دې ورغلم راځئ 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 ماشاءالله خوري کور خو ډېر ښایسته جوړ کړی دی ډېره مننه بس د الله رحم دی هغه خو دی راځئ کینې تاسو تاسو هم کینې ښه تروري خورجي نن په ړومبي ځل تاسو کره راغلې ده خبر یم ته رخصانې راتلل مې خوښ شو جی ما ته هم زکیې جی چې انتظام وکړه اسې ته ځان کډول ضرورت نشته یوې ډېرې وړې خبرې له راغلی یو مونږه تاسو چې سلم راغلی یې هغې نه علاوه هم زموږ یو تعلق دی او بیا میلمانه خو میلمانه وي د میلمه خاطر کول په کوربه فرض دي ډېره مهرباني السلام علیکم وعلیکم السلام خوشحاله اوسئ
کینا څنګه یې؟ زه بالکل ٹھیک یم، تاسو څنګه یې؟ د الله شکر دی. څه دې کول؟ سبق مې ویلو. څنګه روان دی سبق دی؟ ډېر ښه. ډېر ښه خبره ده. سبا بچی جی موری ته خپلې کمرې ته ځه، سبق وایا. سامیه چغه شریفه چرته پاتې شوه، ته لږه ورشه وپسې. جی خورجی. ترورې تا ته خو به پته چې زه نن د کم مقصد دپاره راغلی یم. جی ماته سامیه ویلی وو. بیا خو به سامیه تا ته دام ویلي چې سبا او وجاهت یو بل سره مینه کوي. څه تاسې خو هغې څه نه دي ویلې؟ تو وګوره کنه، د سبا مونږ کره راتګ، بره په کوټه ختل، ټک خو زما هغه وخت نه په زړه کې و، خو اوس راته پته ولګېدی چې د هغې زموږ د کوټې چت ولې خوښ دی. تاسو ته کیدی شي څه غلط فهمي شوې وي. ته سامیه روغاړو ته پوسو کا، او بیا دواړه په یونیورسټۍ کې وځې سبق هم وي. اوس دا ماته پته نشته چې دا سلسله د کور نه شروع شوې ده که یونیورسټۍ نه. اسې ترورې د وجاهت پالنه ما کړې ده، او وجاهت به چا جنې سره خبرو کې دا خو لرې خبره ده، خو چاته ګورم نه. په دې خبره نه پوهېږم چې د دوی دواړو ترمنځ د دوستۍ جوړه څنګه شوه. مطلب څه دستا وایا؟ څه مطلب دستا؟ دا ویل غواړي چې سبا وجاهت گیر کړې دی؟ نه، ته زما په خبره پوه نه شوې. زه په هر څه پوه شوم، چې څه دې وې په هغې یم، او چې څه ویل غواړې په هغې یم. وګوره کنه سامی، ما ستا ترور سره د رښتې خبرو کنه غوسه شوه. ته رشته غوښتو له نه راغلې، زما په لور تهمت لګولو له راغلې. دا ته څنګه خبرې کوې ترورې؟ سامی، تا خپلې ترور ته ویلي نه چې سبا او وجاهت دواړه یو بل سره مینه کوي؟ یو ختم سامی، ګوره ترورې، هغې دواړه که یو بل خوښوي او که نه خوښوي په دې باندې څه فرق بروزي. زه په خپله راغلی یم ستاسو کور ته د رښتې دپاره، او بغیر د رښتې نه به ځم نه. خو زه دا رښته نه در کوم، پوه شوې ته؟ نه، نو مونږ په خالي لاس دلته نه لېږي. یو ځل مې ووایې تا ته، پوه نه شوې په خبره؟ موري موري، دا تاسو څنګه خبرې کوئ؟ تا و نه رېدل؟ مو دې نه ریدل چې ستا باره کې څه وایې؟ دا وایي چې ستا د وجاهت څه لوبه روانه ده. ترورې، ما داسې خو نه دي ویلي. یو منت، زه خپلې لور سره خبرې کوم. وایه سبا، وایه دا څه وایي، وایه. او مورې، دوی بالکل ټیک وایي. وجاهت او زه یو بل سره مینه کوو. ما تاسو ته دا خبره کول غوښته، خو تاسو اوس په زه هیڅ نه کوم. چې سبم کوي هغه ستا پلار کوي. موري زما تازه سامي، دلته اوس نور د اسارېدو هېڅ فایده نشته. څومره بې عزتي چې راله کولی شوه ویې کړه. خورجي زما خبره واورئ، خورجي زما خبره خو واورئ، خورجي سامي. کینې شرافتا، تا ته پوسو که کنه چلته سي چلشو؟ جی خورجی. په لاره کې خو مې تا ته دا خبره کولی نشوا. دا سی سو شولتا ډیر بی عزتی وکړه د سامیې ترور زما. دا سی دا سی خبرې را تو کې چې نه کې ناسې شو مونږ راتلې شو. سامیې دا سوې خورجی، هر څه د دې پړوان دي شوې دي. څه شوې دي؟ شوې دادی چې په دې کور کې به آینده لپاره د سبو د مور نومې څوک نه اخلي.
کچل شوی داسی سا خبر شوی دا سبا کور والاو دی رشتی نا انکار کرده دی خوالی سو وجه دا سار با خبر کرده لالا خورجی دا اویل چی دنن نا پس پا پدی کور که دا سبا یا داغی دا مو نومم سوگ ناخلی داسی سا چل شوی دی وجهات ما دا توی کنه چی سار با خبری کرده زا شاباش آرامو که رازه سامی ورندار دروازہ بند کا جی او کو وجاہت زما ته پوسکو نو توایا غو دشوا ډیر خدا زور د لوکم او ډیر ستړ شوم تا ژوندم سه عجبه دی ته چاچ تر باندې شکلم خانه لگی او وزر مو پجی جان خبرې کی اسی تاسو هم کمال کو رشتہ منشوا او بدن پا غی ویل شو زانبرا تڈیر اخیار نہ جوڑے تاسو چی سامیہ بی بی باہر رولی گلا کنا نوز پٹا شم چی تاسو دن نخول کار رکی سامیہ بی بی میں بس ای وقت راوستا کنا آو تسریت رو خو مخت کتو او غین زیاد تو سامیه بی بی تو چپکی گی گنا مافی غوارم خد ورش زما فون روڑا تا سامیه پا مورم دل لگ بیزر کم سوریا دیکھ دا سامیه ستا دا ترور زان تا ویسا پتہ نہیں چھ پاغوی سوشی تاور سر خبر کڑی و کنا چھ خورجی برازی بیام دا غی دا سر ویا ستری کوی د خبر کولو او کچری غی انکار کولو نو اول بکڑو تاسی پکوری زمون بزتی ولی وکڑا تاس تا ترور د زک زدا سی خاموش ناستم ونی د چاسو مجال چھ د خورجی مخ کی دا سی خبر یو کی سبب می مورتا ہوئے ما اغا بت ترور د طرف د خورجی نہ معافی غواڑی آخی سر بسوشی غلطی ستا ترور کردی دا مافی با دی مور والی غواری بیا تاسو راتا ہوئی چیز سوکم ما خو ماغ سوکا چی راتی ویلیو خود تا دا خپلی ترور دا خویا خو خبر وی کنا چکل دا غی دا کور راغلی وی ماغ آخ با دی ویلیو خورجی با دو تلانا زا خود وجاہت دا خوشحالی دا پارا تلوم دا وجاہت خوشحالی دا وجاہت خوشحالی دا خورجی دا عزت دا زیاد آمان دا پوشوی زبر شمال اوبر اوڑا مطلب سے دستا داویل غوڑی چی سبا وجاہت گیر کڑے دی زبا ہر سپو آشم چه سدی وی پاغیم او چه سویل غواڑ پاغیم تر رشته و خطول نی راغلی زما پلور تو مت لگولو لراغلی خوز دا رشته ندر کم پوشو تا تا وو نری دل وو دی نری دل چستا باری کسو وی دا وی چستا دا وجه حد سے لوب روانا دا اس پا زه حس نکو ما چه سبم کئی اوستا پلار کئی
بیگا زما فون ولی نو ریدو اس ویلو لاوری دولا پاتی سدی آخر داسی سی ویلی دستا مور خورجی دیر غصه و یار زنی ما خبر زهگا و خالت نو ما خود دمرا خبری اما چی داگوی ترمنز سا خبر ضرور شوی ستا مور با یکینن سی ویلی بی کی دیشی چی خورجی سی ویلی آخر تا ویل سا غواری چی دا خورجی غلطی وا زه صرف دمرا ویل غوارم چی دا اندازی لگولو نخدی چی دا حقیقت پتولا کی چی حقیقت سده نو یار ما تا با حقیقت وی سوک هم خورجی با وی نور بای سوک وی سبا خورجی صفا صفا ویلی دی چی پا دی کور که بستا استا دا مور سوک ذکرم نکی ٹک تا نو بیا تا ما هی رکا تا هی رولی شی ما کوشش خو که دیشی که نا دا کوشش نمخ که انسان تا اراده کول وی او پا دی خبر از دیر خب ویگم چی دا داسی خبر اراده نخو تا کول شی او نزا نو بیا تا وای از سوکم تا پوسو که دا مونه چی خبر از شوی اگوی تا خو ماخ پلی صفایی ور کولا تا پوس با می سنگو دا کمی خبر صفایی دی ور کولا آخر تا کڑی سی دی یار ولی ما تا سر مینه ندا کڑی ستا پا کور که دا سڑی مینه منلو تا سوک تیار ندی نو زخو بیا خزم نو بیا سا فیصله او کتا ستا کور والا چی شرط رشتا پخی که نو تا با پچه پخلو واده تا غاڑه که دی فیصله نه مجبوری دومره کمزوری ما جوڑیگا سبا خزلا زورور کلوی صرف حالا چی دا غی پلار رور خاون پشا ولاری ما سر سوک دی زیم که نتا سر یار تا سوکی اس لازمون سر رشتا نشتا دمینی رشتا خوشتا که نه دنیا دا نمانی خورجی بای سنگ منی نبی آسا غواری تا زد خورجی مخی تا ادریگم دا غواری تا نه زه صرف دمرا غواړم چې ته د خورجی نه تپوس وکا چې هغه د زړه نه رشتې غوښتو له راغلې وه که د هغې جواب او وي نو زه خپل کوروالو سره جنګ کولو له تیاره یم ستا ده تا بخپلی ترور تا ویلی و کنه چه سبا و جهت سر مینه گئی که آقوی تا دمخ که نپته بینو تمره لنجه و تی نجوری ده خورجی ما خور تا زکن اون ویلی چه دا چه نیکور لدا کبلو لگه گران نشی چه دا آقوی لور دا جالک سر مینه گئی او ما دا پار خود دیر آسانه با تا لگ تا کور خدو سیزت نوی کنا نه خورجی زماغ مطلب نو لانجی زمان دا پار بوریو تسر را تیر دا مورگنه و پلارگنه دا ماف می کیا خورجی آینده با داسی نوی یو واده با کم زخپل رور لا ست ودری نا جی بلو شوی بینن اغا سر یونیورسٹی کی خودی خبر چه بیا بیوالی سغوگو ندک کری لم سی بی زما خلاف تانا با وجهات تپوس کئی خود تبا والا هیس جواب نور کئی پوشوی جی زبو سر پخپل خبرو کما خدشا بزر کوا پی ختم کا ساڑی شکٹ وی پاکا جی خدا منټ خبره خو واوره څه خبره ده څه تپوس مې کول
که سوال د سبا متعلق دی نو ما سره هیڅ جواب نشته. سوال د سبا باره کې نه دی. نو بیا څه خبره ده؟ غلطي د چا وه؟ د سوریې ترور یا؟ غلطي خو زما وه چې تا په ړومبي ځل زما له د سبا په باره کې تپوس وکړم. نو ماله پکارو چې ته مې منع کړې وې. خو هغه ټایم مې منع کړې وې نو خبره به تر دې نه رارسېده. وراندار زه زړه نه پرونی خبره کوم. پرونی خبره هم زړه شوه. تاسو ما په لفظونو کې ولې انقلابې او هغه ولې نه وې چې څه تپوس کوم؟ ومې وې کنه چې ستا د یو سوال جواب هم ما سره نشته. ماستا پلار تک فون کو ہر سمے وتو ہوئے ہر سم ورتو ہوئے د پٹولو فائدہ صدا میں دی خود لونو بہار خبر پردا چے میں دی پلوریانو ہلا پڑ دے چے چے لوریانے مرتا زڑ خبر اے کئی او چے کل میں دی د بار خلق نہ خبر شی نو بیا دے س پڑدا خبر استا پلار بہ ہر وقت زما تعریف کولو ویبه چیزه دیر خوش قسمت ایم چی ستاشان خزراتا ملو شوه دا زکا خوزه دا ملک نا بهر پا سکون کار کوما چی تا دا مور و پلار دوانو فرز ادا که خو نن نن خبری چی ستا دلا سه سووی ماتا یو لور و زمون و تا دا غی تربیت مونکو ولی ما دا سه سکڑی دی چی مونگ دوانا دا حقا دا نظر اپریوتو او یا ریدم زا او یا ریدم زا کمی ورطا حرسو ہوئے کمانو ہوئے لینو بلچا با ورطا ویلیو کدا سی خبر بہرنا چاہتا اور ریدو تا ملو شی نو زیاد خفا شی شرمندم شی کم از کم اس خوبے دمرا یقین راشی چی زدہ غن خبری نا پٹوم دیر خوکڑل تاسو دیر خفا شوئے کنا چی ما غیتا حرسو ہوئے یار تا خو زما دومره عزتو نه ساتو اوسم ستا نظر کې هم زه غلطه یم ځکه خو ناسته د رخصانې رور ته فون ملاوې را که ماله دا فون ستا پلار ماله دا اختیار را کړې دی چې زه په هرې طریقې تا هغې لږ سره ملاوې دونه منې کوم نو تاسو به زما په بهر تګون پابندي لګوئ که ضرورت راغې نو دا به وکم جی آ رہا تھا وہ چاہتا راجا کی نا سخ کاری ہم نجی زما خلاف پدر تا چاڑیر سی بیلی کنا نخور جی صرف پدی پویدل غوڑم چی داسی سخ خبر شوی دا چی تا زما دا سبا دا رشتی نا انکارو کو سبا دا تو نوی آوی چی دوی نا تا پوسو کا ملامت بوی تا آغی دا مور رویه ما سر صدا سوا زخو پا دینا پویگم چی دا هر سی را سر کل نرا گختیه ولی کی دیشو ام دیل گختیو چی پاک پل کور کم بیزتیو کی سویلی دی آغیو تاسو تا پریگا دا
بیا بیا په دغو خبرو ځان له نور زړه نشم خفه کولی. خورجی پلیز تاسو ووایئ د هغوی جرت څنګه وشو چې تاسو سره بدتمیزی وکړي؟ زما د بې عزتۍ بدل اخیستل غواړي؟ جی. چې زه څه وایم هغه به کوي؟ جی خورجی بالکل به کوم. نو سبا هیره کا. صدق الله العظيم. السلام علیکم موری. وعلیکم السلام. څنګه یې بچی؟ زه ټیک یم، تو څنګه یې؟ زه خو ډیره پریشان یم. ولې سو شو بچی؟ سوریا په سبا ډیره سختی کوي، اوس خو لا هغې په فون باندې جانګیر ته هر څه وي. تا خو ډیر بدو شو موری، ترور کو رشتہ نہ کولا خو تا ماما نے پٹول خوشو کنا ام دغه خویم داغی خو د مخ کې نه د عادت ته داغی خو اډو په خېټه کې یو خبر ام نه ټینګیږي. بس ام د دې یره د لاسه خو ما د وجاهت او د سبا د مینې په باره کې ترور ته ویلی نو تو اسه خامخاره لید دوانو تر منځه خدر ته پته د سوریا د خوی هغه بمړ شي خو دې رشتې ته بچر ته هم غاړه کې نه دیاو. آغا خو د رخصانی نوم موری دل نغواړي موری. بچا حس ما ته رور بشان دے او چې د سبا بارا کې تپوس کنه ما ته لګد چې سبا له بخه ملګری ملاو شي او دا غي چون بختیر شي خو ما خو دا هر څه په خنیت کړیو. او بچي خو سوریا خو نه پويږي کنه په دې هر څه باندې خلاف شوی دا. تاسو ورغلی وی؟ او بچی زه د سبا د پاره ډیره فکر مندوم چې خدای خبر هغه به په څه حال کې څه کړه هغې لیدو لاړم. هغه غریب خو په یو ورځ کې مړاوې شوې ده. خموري شرافت رالو بیا به خبرې وکړو. ټیک ته بچی خپل خیال ساته. د الله په امان. الله په امان. وبروړم تاسو لا نه پرې دې اوس پورې را نه خفه نه اس خفه نه امزه. شرافت پلیز تاسو خو زما د پوهېدلو کوشش وکې. سمانیت بالکل صفاو او دې کته د خپل صفانیت نتیجه خورجی خپل ځان په کمره کې بند کړی وي. زه سلام کولو لته لومه دروازه مې راته کولو نکړه. که هر څه وي دا ټول غلطي هم ستا ده. تاسو ما ته چې څه وایې ووایې خو بس چل خورجی دې رشتې لرسا کې. بس
تو اس دی معاملے نہ لری ہوسا تو وجہات رشتہ چیار چر تکولی زو او خورجی بے حکو جی جی ستاسو زوی زمونگ ډیر خوښ دی بس تاسو لږ انتظار وکئ څنګه چې جهانگیر راشي د خو تم ساتئ جی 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 بالکل اوکے اللہ پامان موری پلیز خبرې ما چې ټوله غلطی زما ده تاسو پلیز ما معاف کړئ خو موری زده وجاہت نہ بغیر نشم پاتے کی دے تو سخو آڑے چھے دیو مر کے دی پلار ماں دا کورو باسی زبدا سے والے غوارا ماں موری نو بیا ہیر کا وجاہت او چھے کمہ رشتہ مونگ تالا قتلے دا او ماں غخپل نصیبو گڑاو کبولے کا تاسو غوارے چھے زٹول عمر پا جڑا تیر کم دا دے خبر اسے گیرنٹی دا چھے تو وجاہت سر وادو کیوں خوشحالا بے سامیے تا نگو رے نصیبونه ده هر چا یو شان نه موري زه به هیڅ کول نه غواړم او سم زما اختیار کې هیڅ نشته زه هیڅ نشم کولې تالا زه ما غا کوم چې سده پلار غواړي موري که تاسو غواړي کنه نو تاسو کولې شي او مې کنه چې سنه شم کولې تا به ته پوس کولو کنه چې په مستا د واده تا دی ولې دا ستا پلار غوښتل چې تاله رشتو ګورم او چې غسینګ راشي تا واده کی اغه خپل کورنۍ کې ډېرې پیغلې ولیدې چې په کور زړې شوې غیرې دلې دې کله هغې ټول واده نه دي شوې نو دې کې زما څه خطا ده و مې وې کنه چې بحث کول نه غواړم او دا ته پوسې ته خپل پلان نه وکا خنو ټیک ده خو تاسو پلیز ماته زما فون واپس کړئ اغه به خپل پلان نه واخلې پوه شوې ته موري زما خبره واوري مو بیش کا جن تیری عشق کی مری نہ رہے گی عشق سر گران گزران دے عشق کی سترگی جڑے گی سو سوچا مکو بس اس خود دے دا پلار دے رات لو انتظار دے گورے مونگ دا گنو چھے تا سر خپل خوان نہ بغیر سا پیسہ لکول نہ گوڑے داڑی رکھا خبر دا امدہ سے کول پکار دی خود تا سو خداوی چھے اگوی تا سو لا پورے اختیار در کڑے دا پیسہ لکولو جی جی تا سو ٹکو آئے امدہ میں ویلیو خو هغه وخت د هغوی د ضرورت لو سه اراده نه وه هغوی وایي چې ته رشته په ښه قدرې څلور میاشتې پس به زه درشم نیټه به کیدو خو اوس خو هغوی را روان دي که نه چې دومره صبر هم کړی دی نو یو دوه ورځې نور وکې اصل خبره دا ده سوریې چې صوفیا واپس دوبۍ ته ځي مونږ ځکه تاسو ته وایو ښه ښه جی ترورې اوس خو به واده له راځم که تاسو صبر کوټه رسم کړی وې نو زبم شامل شوی وے تاسو به کله ځی سټرډے باندې وینو په سنډے خو جانگیر راځي نو تاسو دا سې وکې چې دروازه سیټ مخکې کې هغه خو بزه وکم ترور خو تاسو دا وایي چې زما رور مو خوښ شو کنه وای کو خوښ شوم نو نو مونږ به دا سې ناستو خبرې مم کولې سه نو بس بیا خلخ واګه کې زبخ خپل سیټ مخکې کم
خو بچے بیا ٹک دس ریا اس چی مورا غلی نو آو باورو نو زبا جی بالکل ستاسو خبر ٹک تا خو منگا دا غوختل کچرے بابا راگ نو خپل او پیسلو کی پیش کا جن تیری گی پیش کی مرین رہی گی پیش کے گران گزران دے پیش کے سترگ جڑی گی تاسو چل شوی دی بتا باندی شریفی بھی چی ترسو پور تا ناشتا ندا کڑی ذرا زما سرا رازا اس سے جلدی بولے کہ داسی تاسو نئے خبر مازیت ور کا وخ پل سانو معلوم سبا فون نو چتائی زما تا یہ بھی جنہی دا خاطر تاک پل دا حال جوڑ کردی دی پا آخوی دا زلن نغف کی گی چستا پا کتو جون تی رئی دا کستا نخو نکم کن خور جی وز دا زما وسکی ندا تاسو خو پیج نئی ما ٹول کسور دا سامی دی اغیل اخ پلی ترور تا دابیل پا کارو چا تاسو دوانا یو بل سرمی نکوی زکا مونگا دارشتا کول غاڑو سما تا خلینا چی خبر شوڑیر پی بدو لگی دو تم را سخت خبری راتو کی ما بس سکول وجی مالم غو سراغا زکا خود را روان شم تاسو آغوی دووی چی دستا با چرتا بلزی وادو شی نو آغا با خوشحال پاتی نشی دامی ندیویلی پیل پکارو وجی وجی تا تا خیر ولی نپوئی گی چا غوی دارشتا کول نغواری زتا سنگا پوئی کم چا غوی ما تا سسو نوی سباس تاسو دیر ازاد کئی دیر امینہ کئی تاسو سرا چس شوی پا آغی کی تا سبا حس کسور نشتا ستارہ روٹے روڑ میں چو خری اور شرافت تمہیں چی دوائیں دل رو لی گی خور جی زپا دوائیں انہیں ٹک کے گا تا سبھانا بغیر بجوان دے پاتے نشم سہنے ماشوں میں جوڑا وجہ تھا معشوم خویم ستاسو دا پارا خور جی خور جی بس یو زل آغوی سر بیا خبر ہوگی پلیز خور جی وجاہت تا صرف تم روے چا اغوی انکار کو تا نور سوے نا ضرورت نشتا خو خور جی ما دا توی کنا تا اخرا قسم مونستا کوئی دا نکو لگی آئی او انشانلہ دو سلو رو میشتو کی وعدہ بموشی خوشوے وجاہت اغا خلکو رشتی را کولن انکار کو